تو بزرگ وای دسر وادن کو مړه داس قهر دی وادن اجی صاحب درم پسې مړ شو اجی صاحب وای ذات مکاو ذات الر کی ذات ویم چې اجی صاحب مکاو وای نه کوم مینه مې ډېر مې صحیح ماشاءاللہ دا اجی صاحب مخ کې نه دوه خزي تاسو ټول ته پد الله په باندې ډېر رحم کړي الحمدلله وای تا سوال کا اس نے چھ گورے ائی صاحب سرادر ٹوکی کم کلے اس نے تا سیریس وے دا بواد مڑا سکھ ہر دے خزے لا وردا او دا خزے حاجت پورا کو دا سن وادن کو مڑا نہ یو پیرا ناس تو حدیث کتن نو تذکرہ پکے دنی کا جن چھ جی سے بولے درے مواد گواڑی دا دنی کا فضائل اور ید لی دی جو ا یو صحابی دی اغه وے چھ دا چا یو خزے نو اس سڑی اللہ دے واتو کی او چھ دا چا دوی نو دے غریب بیمار دے دا چا چھ دری دے گزارا حال لے او چھ دا چا سلوری نو پا حقیقت کے دا نوجوان خو اغا صحابو نو منگ تا گورا خزو تا گورا منگ دا خزو یو اللہ دا رحم منگ یو نشو ساتھ لے ایو تا جاڑو را جاڑو جماعتنو کے تشپے کم اللہ دا رحمو کے وہی ولی نرا دے منگ سکم جماعت کے ملاس دے من ندازان لقہر دے محترمو چھ پدے سوک امختش دوی دا وعد سکو منو بس تمنا دا اجی سے پشان زڑ کے پیدا شو خود اجی سے درے میں پسے او اگے راش دی ڈمبے ل تذکرہ کو خو اسی یو سوچ کو چ خدایا پ جنت کے بمے کم خزی توجہ شتا اجی سے تا چرتا دا سوچ کلے ما تا پتہ دا تو سم دہ خود سوچ لے او یا بو ویلور یو بخپلے اللہ دے رحم الکزے بده یو تجاڑو نا اجی سے چری او یو سر بس کم ویدا بک دا خبر ہے صحیح وے اگر یو کس نو اسے مس کیو مذاق رانے جذبات کے راغلے بزرگ وے خدا یا دا خور رات او خیا دا خور رات او خیا نو اللہ و تو زستر کے پٹے کنو جس طرح کے پٹے کڑے یو دو او یا خور یو اولی دی پیوزے چتا تا دے مجلس کے بٹو 200 کسان نو دا سی دغت 120 تے تک 130 70 افراد چھ دل تناسی او اغه د جنت خور محترم دا اغه باڈی با دا اغه اوګدواله بسونه 33 گز بای 60 گز بای او پلنوالی به 33 پټی محترم دومره بغټی محترم اغه حساب سره بوته تم سنډای تب مو ته برابرې عمر بده 33 سالی سونه عمر بده استا 33 سال دا عیسی علی السلام په عمر کې بای بس 33 سال بای او 60 گز با اوګدې او 33 پټ با پلنې دومره لوي شی بای او ویخته بده تک توري بالکل دا شباب پا زور کے بے محترم او اللہ دے رحمو کی چیو خود دا بعد جملہ وائم خود رتا دا غنہ وائم چی تاسو سر کے راشے چی دا جنت آرزو یو پیر چی خور سر ننوز کمرے تا چی بار روزنو او یا زر کال بطیر شوی محترم دا با یو خور سر دن نکے گے او بار کے گے دا غیب دان لے او دا غیب یو خور سر چی دن نشی او یو صحبت چی کے چی بار روز او یا زر کال بدربان نتیر شوی پیر سے مبارک بدوم رن ختی اللہ دا اغی مزو لذت بدوم رے پجا دا کو ٹولے ٹوکی دے مخلص ٹول دا یو ساعت دا غنی بس لذت نی دا دنیا پ زناگانو چ سوک امختی دا یو سیکنڈ لذت نی چ منی و نطفت نہ خارج شی بیا ذہن کرا شی چ او ہو ہو جدا س پ قہر مختی اول کے پ شیطان دا شہود دا سی غلبہ کڑی زویم قسم دے چ درندہ دا آغا وقت کی جوڑی دا ٹائم کے انسان نہ درندے جوڑی بیا خو چ کلت نطفہ خارج شی د دې بیا ایمان بر سر او خپل زی او راضی یاره چې دا کار مې نه وکړل نو یاره چې یو سه روزه لاله د تبیا د غټین کې سه روزه را یاد شي الله دې رحم وکړي وای جمله مې سو ویل ورا نماز کې یاره شتا ست چا ته یاد چې مې درته وای ها واه بزرګ به خدای دا او یا حوریرین دا او یا حوریرین الله ورته وی دو او یا دی وګوره د چې وته تماشا وکړو نظر وک ډیر مح وای خدای دا دونه لګي اللہ و تو یہ دستا چہ سمرا دے عمل دے نو دمرا در تا ملاوی اعمال دے زیادی گی نو خورو کدم اضافہ کی گی بدین خطو بیا بے اعمال دے کلنو دمون ارزو و تمنا دا سیدا نو اغا بزرگوی راشا دا واد فضائل حدیث کے او قتل خو اسے ذہن کرا لے چی پا جنت کی بمی کم خزی نو اللہ ور تا او خودل عبداللہ ابن زید نامہ و دا دے بزرگ اللہ ور تا او خولوی دا بصری یا دا کوفی پا خار کی یو جینے دا او میمونہ نامہ ہے دا سا نامہ دا میمونہ دے لار دا دے عبداللہ ابن زید دا بزرگے چرچے وے محترم دے وے چرا شدہ اوی ننو
چراغ هغه خار ته تماشه وکړه وای میمونه سوک ده هغه ټول ول اول استقبال وک حضرت څنګه څنګه جتا سو تشریف اوري وکړه زمون خار ته زمون خار د پاره دا ډیره د خوش قسمته خبره ده چې یو بزرګ آمد وکدلته به ورته وی حضرت دا وایا دا وایا آمد څنګه اوشه وای میمونه یو خزه د پټکل کړه وای حضرت اخو لیونه د ستنه غواړلو اخو لیونه ده کله ډوډۍ خوري اکثر سره سوکله یا ټوکړه ورکی بس سړه ټوکړه خوري او ګرځي منډه وي او کله چندروګانې کوي د ماشومانو سره او کله څه کوي او دا خلک دا خلک هم ډېر کلاړیان دي نو دلته دا کوم خلک چې هغې پې بس سره په ډوډۍ باندې چیلې سری د کلي له چیلې سری چې د چا کنډکې په مخه کنو بس هغې ولا چې راشي نو ډوډۍ موډۍ ولا ورکي او چې ځینو روټۍ ولا ورکي چې راشي نو بس په روټۍ باندې د خلکو کنډکونه سری نو وی حضرت یو کار دی پکې دلته یو زنګل دی او د اغه یو احاطه د ممکن یو د اغه نه اخوا سکنزي د اغه نه اخوا سکنزي خدام میموله لیوانه د دې خو مازګه د اخوا زیل ته درندگان دیل ته ناشته یو په حضرت تاسو مزه جی اخو لیوانه د نه پویږي د وینه تک پکا د چلاړ وکتل اغه میمونه چې لیوانه و نفل باندې ولاړه و قربان شم قربان شم د الله د ځان بعد کرت یو انسان بتا ته ټیک نخکه ما ابل مازیګر یو جمله وویله چې په یو مؤمن به ډیر ښکلی ګمان کې ډیر ښه ګمان به په هر چا کې وایې دا زمانه بزرګ دی او دا زمانه تقوادار دی دا زمانه دیندار دی او دا زمان الکه هر څه ته خو د وخت راغلی دا زمانه نیک دی هر چا باندې دا ګمان کو اگر که نسبن او حسبن ټیک نه دی اگر که په ظاهر تا ته اعمال تور ښکاره کی لیکن بعض اعمال زمونږ والد سے بفرمائل وی قسم دے مونږ سره یو طالب انتہائی روانو او دا اگر وان چې طالبان ته پازاب او زمونږ والد سے بھی الکا مشکل ده چې د دن مولا جوړ شینو دومره روانو و یو شپه مې قسم دی ولی د په تهجد ولاړو سمې جړل وی بیا ترې نه اویری د ما وی چې تخیری اونې کی خو زه په خبرو نو بعد کرت یو انسان به په ظاهر یو شان ښکاری خو د هغه باطن به بدلی محترمو نو ار څوک په د ځان نه په درجه کې اعلی ګڼي وای کیدی شي خدای دې زمانه اعلی نو کیدی شي الله دې ام په دې لفظ باندې بخانه او کې شوک سره امین وای وای میمونه په مونږ باندې ولاړه چې وی کتل ګډي بيزي سره دې ور سره خوا کې درندگان ازمریم ګرځیدل نو چې یو دریون نه بچیلې بار اوته نو زمری براغ چیلې به د سټ نه اونې ولو کنډکټ به را دن نه کړ وی دا تماشه ملي ده بار د غر نه چیلان د چیلې سریږي او زمری و سره ګرځي او چې چیلې د کنډک نه بار شینو د زمری ورشي د مرین اونې سیو کنډکټ را دن نه کې قربان شم د الله ذات نه ما وی خدای سه عجيبه کیفیت نه چې مونږ سلام جار باس ما وی میمونی څنګه ما ته وی عبد الله تدل تسکه سبحان الله سبحان الله زی چرتلی دل نومه ما ته وی عبد الله ما وی ستا ملاقات تراغلی هغه راته د ملاقات ده خو جنت کې نه دلته سکه بیا سبحان الله سبحان الله ملاقات ده خو جنت او دې کلی والا خو چې دا لیونه ده وې زړه کې مداراله نه دا میمونه راته وی ها عبد الله لیونه بدر تخکار کېګه مخ قسم دې کې لیونه ها د الله په یاد کې لیونه بیا سبحان الله وې سبحان الله الله په یاد کې لیونه ما دا سینه دا کلی والا راته لیونه لیونه وې وې قسم دې ما وتی میمونی دا زناور او درندگان دا څنګه ستا د کنډک خیال ساتي دی څنګه خبرو کې صلح کړې ده میمونه ورته وی پته درته نشته کله چې ما د الله سره صلح کړې ده نو درندگانو زما ګډو سره صلح کړې چې سر سبحان الله نو موږ به الله سره صلح کړې کوم محترم ما یو جمله تاسو ته ویله چې الله چا سره ظلم نه کوي الله وی چې نعمت تر ل درکم او مال در ل درکم یو عزت تر معاشره کې درکم او یو عهده تر معاشره کې درکم او یو ستا یو سټیټس جوړ کوم معاشره کې او ته په هغه باندې زما سره رابطه ګډه وډه کې او د دې نعمت به عزتي او کې او به حرمتي او کې نو الله جمله قران کې او فرمایلا و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم سچې درته رسیږي نو ستا د سو عمل دی ورنا زه خو داسې ذات چې ويعفو عن كثير زه خو درته د ډېر سيزونو عفو کوم اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم فاستغفروا امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين الله ما چې سوي دي وره خدای خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کې
اللہ دا لگا غن دینا سستا پکور کے خدای پخپل دربار کی قبول و منظور کی حاضر مجمع تا خدای پا نظر در رحمت بان اگوری اللہ حاضر مجمع تا پا نظر در رحمت بان اگوری حاضرین و مجلس کے دا چا پزنون کے سک قسم شریع حاجات تی اللہ دا خپل در نے خدای پورا کی اللہ ستا کور کے ناسی و بل درم نشتا و خدای بل ذاتم نشتا خدای استان بغیر بل ذات و بل درم نشتا او خدای تا ویلی چرانا او غوارنو ڈارک قبلو خدای تا تم کچکولون و دا گنانگار لاسون اوچت کردی دی خدای تمام مصائب و مشکلات خدای زمون حل کا اللہ کا سوک بیمارانی شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ و تا خدای نصیب کا اللہ دا چا بیبیانی نی پاک طاہر طیب نیک بیبیانی ورطور نصیب کا اللہ دا چا چا خپل کورون نی خدای خپل کورون ورطور نصیب کا اللہ دا چا چا اولاد نی صالح اولاد ورلور کا اللہ دا حاضر مجمع تا پا نظر دا رحمت بانے اگورا زمون دا بیان اکثر مسافر اوری خدای دا مسافر و دا عزتون و دا بچو خدای تا محافظ شے اللہ دا حلال رزق انتظام خدای اوکے اللہ خدای دا تمام امت محمدیہ خدای تی محافظ شے اجی سے بوئی دے انسان دے کس مور بیمار دا خدای شفا ورتور کے عاجل مستمر رہے نصیب کے خدای پوخت زن کدنم دا تو یہ بو پاک کلمہ نصیب کے سلام علیکہ سلام علیکہ